بلخ کې یو لوی موټر بم برید تر سره شوی دی، په داسې حال کې چې له بلخ نه بغیر نور ولایتونو کې هم په دې وروستیو کې ځینو کې موټر بم چاودنې شوي دي، لکه غزنی او دغه تر څنګ په قندوز کې لوی لارې پوستو باندې ځینې بریدونه شوي دي چې ځینې سقوط شوي دي او ځینې حکومت ټولې کړي دي. دا چې د دې برید تلفات څومره وو او موخه یې څه وه او له غره په دې خوا په داسې یو اساسه مقطع کې داسې دا ډول بریدونه څه پیغام درلودلی چې نن په دې خپرونه کې بحث باندې کوو. سلامونه ونی کېږي قدرمندونکو، زه اسمه ترکه یم او په دې خپرونه کې راسره دوه قدرمند مېلمانه، ښاغلی خیبر امیری د پوهنتون استاد او ښاغلی صدام جلالزی د ژب ژغورنې غورځنګ مشر، دواړه راسره دي. دوی سره د دې بریدونو په تړاو باندې خبرې کوو. امیری صاحب، که بحث له تاسو نه پیل کړو، ستاسو د معلومات پر بنسټ باندې د برید اصلي موخه څه وویل کېږي چې ملکي تلفات هم لري؟ امیری صاحب زما غږ اوري؟ ډېره زیاته مننه خپل بل غږ هم راځي. و مول مننه کوم تاسو درو و د برید هغه اساسي موخه ستاسو د معلوماتو پر بنسټ څه وه؟ ویل کېږي چې ملکي تلفات یې هم درلودلو، تاسو لسانې نه معلومات لرئ؟ ډېره زیاته مننه کوم تاسو ته، درنو لیدونکو ته خپل سلامونه ولې کې هیلي وایم. در څه نه مخکې زه د بل خلکو سره دغې درنې او غمیزې او د سترې چاودنې په تړاو خپل غمرازي او خپل همدردي ښیم. له هغه ورهخوا له بده مرغه نږدې اته بجې او پنځه څلوېښت دقیقې د بلخ ولسوالۍ مرکز کې د یو حیواني کلینیک او د دې تر څنګ د کومانډو ځواکونو پوسته وه چې د دې پوستې یا قرارګاه یې وه، او د دې سربیره د دې په سیمه کې او سړک نه پورې غاړې د نوبهار په نامه یو لیسه وه چې په هغه کې زرګونه زده کوونکو په زده کړه او په درس بوخت وو. له بده مرغه دغه پیښه په دغه محل کې رامنځته شوله. عیني شاهدان هم دا وایي چې یو کس چې البته دلته یې نږدې کور و، دوی یادونه کړې ده او رسنیو سره هم دا خبره شریکه کړې ده. هغوی وایي چې نږدې اته نیمې بجې وې، زه له کوره راووتلم، د دوکان په طرف روان وم چې دې وخت کې د زموږ کور البته د دغه قرارګاه تر څنګ و، ته څیرمه و. نو په دې وخت کې یو مازدا موټر راځي او درېږي. د امنیتي سرتیری ورته هڅه کوي چې د دغه ځای نه لاړ شي، غوښتنه کوي چې دغه ځای پرېږدي، تاسې لاړ شئ دې ځای نه. نو هغه د موټر مازدا موټر څښتن وایي چې دا موټر خراب شوی ده او موږ باید یو هغه ورته راوړو، د دې سامان باید راوړو. نو پنځه دقیقې تېرېږي چې همدغه سیمه کې همدغه ځای کې درنه چاودنه کېږي. په کیلومیټرو لرې لرې د دغه غږ اورېدل کېږي، او د دې سربیره د بلخ ولسوالۍ اړونده کورونو کې دوکانونه او د هغې څېرمه چې کوم نږدې مارکیټونه بازارونه دي، دوی ټولو ته خسارې اوړي او دوی ته زیانونه اوړي، نه یوازې مالي هغه ځانې زیانونه. امیری صاحب، یعنی مشخصا د ملکي تلفاتو په ارتباط کړه، تاسو ملکي تلفات یې څومره دي؟ دا خو دقیق هغه شوی نه دي. زه مخکې د ولسوال صاحب سره هم د بلخ ولسوالۍ ولسوال صاحب سره هم وغږېدلم په دې تړاو، او د دې تر څنګ د بلخ د پولیسو د ویان سره هم ما خبره وکړله. دوی دقیق نه وایي، اما کار یې داسې چې دا چاودنه ډېره زیاته درنه وه. یوه بله خبره دا ده چې یو تصادف دا ده چې نږدې یو ساعت وړاندې د دغه قرارګاه نه ډېر سرتیري کمانډي د عملیاتو په نیت یا د تمریناتو په نیت ساعت وړاندې د دغه پیښې نه البته دغه سرتیري وځي. دا چې څومره تلفات دقیق ولس ته څومره اوښتي دي یا دغه امنیتي سرتیري په جزئیاتو سره نشته ده معلوم. یعنی تاسو ته یې ملکي تلفات هم لري؟ له شک پرته زه چې ولسي وګړو سره زه په اړیکه کې یم، نږدې درې څلور کسانو په غم او د دغه پېښې په پېښه کې البته دا شهیدان دي. مننه امیری صاحب، بیا هم تاسو ته راګرځو. امیری صاحب جلالزی صاحب که تاسو راته وایست، امیری صاحب بیا هم تاسو ته راګرځو. جلالزی صاحب که تاسو راته وایست، یعنی په دغسې یو اساسه مقطع کې چې هیله دې ته ده چې بین الافغاني مذاکرات به پیلېږي او په افغانستان کې به یو سرتاسري سوله راځي، داسې یو برید ترسره کول چې مسؤلیت یې هم خپله طالبانو پر غاړه اخیستی ده، څه پیغام لري؟ یعنی په څه معنی یې څنګه یې ارزولی شي؟ مننه ترکه صاحب، دلته موضوع زموږ او ستاسې روښانه ده. اصلا دغه د سولې خبره په افغانستان کې نوره ولسته
یو څه دروغجن ښکاری او که څه هم مونږ نه یوازې په بلخ کې بلکې نن هم په قندوز کې ډېره قوي جګړه روانه وه. د قندوز تر څنګ چې زموږ استاذ دغه ګاونډی ولایت لوګر دی چې زه خپله د ثانی شاهد وم، دلته هم قوي جګړه روانه وه. بدبختانه هغه خبرې چې د حکومت له لوري یا هم د دغه مخالف له لوري د سولې اړوند دي، زما په اند باندې زما په فکر باندې دا یو څه دروغجنې بریښي. نه به هم زه فکر کوم چې حکومت دې ته لیوالی چې سوله دې وکړي او نه هم طالبان، ځکه حکومت هم د دې په مقابل کې د دغه مخالفینو په مقابل کې ډېر پراخ عملیات شروع کړي دي چې په بدبختانه په هغه عملیاتو کې هم ولسی وګړو ته مرګ ژوبله له حده ډېره ده چې ځینې ولسوالۍ یا ولایتونه مونږ ویلی شو چې تیره ورځ یا دا څو ورځې د مخه په تګاب ولسوالۍ کې د کاپیسا ولایت چې هلته ړندې بمبارۍ شوې او همداراز ړندې توپونه د دولت له لورې ورېږي، نو هغوی هم د دولت څخه ناهیلي شوي دي. او بل لور ته مخالفه ډله ده، دا نه د افغانستان یوازې نه د افغانستان په بلخ ولایت کې بلکې د افغانستان په دغه څلور دېرش ولایتونو کې دوی خپل عملیات لري، که څه هم دوی داسې یو څه خپاره کړي وو چې موږ به له یعنی مخکې یو ځل ویل دوی ویلي چې موږ تاوتریخوالی را کم کړی دی او یوازې هغه بریدونه ترسره کوي چې کله افغان امنیتي ځواکونه په دوی باندې بریدونه کوي. اوس دا ډول برید چې لوی موټر بم چاودنه کوي او ملکي تلفات یې هم تر هغه اصلي موخې نه زیات وي، یعنی مشخصا دغسې یو مقطع کې څه معنا درلودله چې سوله باندې باور له لاسه ورکړی؟ دوی تاوتریخوالی د بهرنیو په مقابل کې کم کړی، نه د افغانانو په مقابل کې. افغانانو سره تاوتریخوالی ته لا پسې شدت ورکړی دی. زه چې ګورم خصوصا په وردګو ولایت کې یا په لوګر ولایت کې یا همداراز په قندوز ولایت کې په بغلان ولایت کې دا څه وخت د مخه په لوګر ولایت کې همدغه راځي او درنه بمې چاودنه وشوه، موټر بمې وچو. دغه د دوی تاوتریخوالی یوازې او یوازې د بهرنیو په وړاندې راکم شوی، د افغانانو په وړاندې لا دې شدت پسې اخیستی دی. نو زما په اند باندې هم دوی په سوله بې باوره دي او هم همداراز حکومت، ځکه حکومت هم یو څه وخته مخه اعلان وکړو چې که چېرته موږ دغه کم درې سوه څو بندیان چې دوی لري که چېرته دا خوشي کړي او بهانه او یو پلمه ورته ولټوله چې امریکا او همداراز اروپا به نشه یي توکې پسې واخلي، یعنی نشه یي توکو سیلاب بلته راشي، نو د دې څخه دا ښکاري چې نه حکومت د سولې لپاره کم داسې څه ښه فکر لري او نه هم مخالف لوري. مننه چې امیري صاحب که تاسو زما غږ اورئ، یعنی په داسې حال کې لکه څرنګه چې جلال صاحب هم اشاره ورته وکړه چې هېڅ بهانه نوره د جګړې نه ده پاتې، ویل کېږي چې دواړه لوري به د بین الافغاني مذاکراتو په میز باندې کښېني. دغسې یو بریدونه څه پیغام درلودلی سي؟ له دې نه وړاندې طالبانو ویلي وو چې موږ تاوتریخوالی کم کړی دی او دا خپله دوی په مابنځ کې یا د دوی دغه د دریځونو د ضد و نقیض دریځونو ښکارندوی کې یا د دوی تر منځ د اختلافاتو ښکارندوی کې او یا هم بیرته دوی له خپل دریځه اوښتي او په سوله باندې باور او باورمندي له لاسه ورکړی؟ قدرمن ترکی صاحب، البته دا څه نه مخکې باید زه دا ووایم چې د دوه تړون کې دا یادونه شوې وه چې موږ به په لویو ښارونو کې لوی بریدونه نه کوو. طالبانو دا ژمنه کړې وه د افغان حکومت لوري سره نه بلکې د امریکا سره یې تفاهم لیک کې دغه یادونه کړې وه چې موږ به په غټو ښارونو کې بریدونه نه کوو. له بده مرغه تاسو وګورئ چې په دې وروستیو کې د سولې خبرې چې حتی بین الافغاني خبرو یا میسته سره د کېناستو په درشل کې دي، له بده مرغه په لویو لارو کې او د دې تر څنګ په لویو ښارونو کې ډېر ستر ستر بریدونه کېږي او ډېر امنیتي وضعیت ته په کامل توګه باندې د یو وخیم او یو بحراني حالت خو روان ده. اوس فرصتونه دي، اوس فرصت برابر دی، اوس حسن نیت پکار دی، اوس تمکین پکار دی، اوس د ولس غوښتنو ته لږ تر لږه لبۍ ویل پکار دي. دا پکار نه ده چې اوس د دوی خشونت او تاوتریخوالي ته تشدد ته زیاتوالی ورکړي، د زیاتوالي رنګ ورکړي. نو دې وخت کې پکار دا ده چې یو بل سره حسنیت وښيي، لکه د بندیانو خوشي کېدل چې طرفینو وکړل، لږ تر لږه طالب باید د اورکم طرف ته لاړ شي، لږ تر لږه دغسې بریدونه باید ونه کړي. او که چېرته تمامي وربند کېږي نو د دوی
بهانه ده یا په اصطلاح د دوی غوښتنه ده چې هغه به په مخامخ خبرو کې کېږي، خو لږتر لږه د دغه جریان کې لړ کې باید اورکم ته زمینه مساعده شي او دغه باید طرفین باید تمکین وکړي. امیری صاحب، که تاسو یعنی مشخصا تاسو یادونه وکړئ چې دواړه لوري باید په دغسې حالت کې حسننی توخی، ولې طالبان بریدونه ترسره کوي؟ دا یو واقعیت دی. له دې بریدونه ستاسو په نظر باندې مشخصا موخه څه ده، څه غواړي؟ یعنی ګوره، له شک پرته دی خو د کله چې د طالبان امریکا سره خبرې ټکنۍ شولې د ټرمپ د یو ټویټ وروسته، چې هغه چاودنه چې د کابل کې البته د ششترک سره وشوله، نو هغه نه وروسته هم طالبانو دغه بریدونه دغه پیښې ته شدت ورکړی، زور ورکړی تر څو په امریکا باندې فشار راوړي. له بده مرغه طالب چارواکي یا طالبان دا هڅه کوي یا دا فکر لري چې په حکومت باندې به موږ دغسې بریدونه د یو فشار په توګه به وکړو. دا به زموږ لپاره، زموږ د دایې لپاره به یو فشار په توګه وکارول شي تر څو حکومت بندیان هم خلاص کړي او د طالبانو هرې غوښتنې ته لبیک وایي. نو ښه خبره دا نه ده چې دوی د فشار لپاره جنګونو او دغسې لویو پیښو ته زړه ښه کړي. په کار دا ده چې دغه وخت کې دی باید د سولې او فضا منځته راغلی، د سولې دپاره د ذهنیت سازي وکړي، دغه ټول انرژي دې په دې ولګول شي تر څو د سولې دپاره ذهنیت برابر شي او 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 فضا او دغه ولسونه چې لږ تر لږه د څلوېښت کلنې جګړې قرباني دي او لیدونکي دي، دغه باید یو سولیز افغانستان دپاره خوشبین اوسېږي او دغه ډلې او د دغه هغه دپاره دوی باید لږ تر لږه په اقتصادي په نورو برنامو باندې سره کار وکړي، مذاکرات ته د حل لاره او لارې چارې ولټوي تر څو زر تر زره حل شي. خبرې ته کښېني. یوه خبره دا ده چې حکومت هم د مذاکراتو په برخه کې څه نا څه ناغېړي کوي او وجه همدا ده چې طالبانو دپاره لږ تر لږه ځینې مسایل یا ځینې غوښتنې مطرح کړي. طالبان هم زړه نه ښه کوي چې مذاکرات دغه شي. نو دغلته طرفینو هم البته مذاکراتو ته او د ولس دغه غوښتنې ته د ولس دغې ارزو ته او دغې هیلې ته طرفین اصلا زړه نه ښه کوي. دوی غواړي چې دغه شاله باید څومره اوږده شي دې کې د دوی ګټه او د دوی بقا څرګندېږي. مننه. یوه اړیکه به راواخلو چې د لیدونکو نظریات څه دي. سلامونه ونې کهیلې، څوک له کوم ځای نه مو اړیکه نیولې؟ مننه، مهرباني، خپل نظر مو راسره شریک کړي. ستاسو غږ راځي، مهرباني. وعلیکم السلام. ډیر مننه، خیر کومه ده. جلال زئی صاحب، له ډیرو کلونو وروسته په افغانستان کې یو فرصت رامنځته شوی تر څو دا اوږده جګړه پای ته ورسیږي چې هغه د سولې پروسه ده. یعنی دا ډول بریدونه څومره دا فرصت ضایع کولی شي او څومره هغه باورمندي چې رامنځته شوی ده هغه له منځه وړلی شي؟ یعنی سولې پروسه په ټوله کې څومره زیانمنولی شي دا ډول بریدونه؟ واقعا خصوصا په ټوله کې ځوانان او افغانان دغه پروسې ته ډیر خوشبینه او زموږ په شمول باندې، اما بدبختانه د ولس د توقع خلاف کړنې تر سره شوې، هم د مخالف لوري او هم د دولت له لوري. دولت هم هغه څه چې ورته لازمه وه وینه شو کړلی چې تر سره کړي او هم مخالف لوري. دا جګړه لکه څنګه چې ورور ویلي په افغانستان کې د سریخو په ډن بدله شوې ده. دلته په جګړه کې د دواړو لورو ګټې دي، د دوی واک تر سوال لاندې راځي. که چېرته دا جګړه را لنډه کړي نو فکر نه کوم که دغه یو لوری هم په قدرت کې پاتې شي، ځکه دوی به یو سیاسي تعامل د لارې دواړه قدرت ته راځي. نو دغه واک به سره قصدن غواړي چې جګړه ته دوام ورکړي او دا فرصت دي سولې فرصت او جګړه د پای ته رسېدو فرصت دا ضایع کړي او له منځه. دا اصلا یو قصدي کړنه ده د دواړو له لوري. دلته هغه څوک چې حاکمان دي هغوی دغه خپل واک په خطر کې ګوري، نه غواړي چې دغه جګړه پای ته ورسي، او هغوی هم د واک له خاطره جګړه کوي چې تر څو واک ته راشي.
اما کله چې ولسونه ته موضوع راځي نو ولسونه واقعا دغه د سولې پروسې ته ډیر خوشبین او په خاصه توګه باندې ځوانان اما بدبختانه د ځوانانو د دغه ولسونو د توقع خلاف کار وشو. دلته جګړه یوازینی قربانیان چې دي هغه ولسونه دي. ولسی وګړي که دوی غواړي او یا هم مخالف حکومت غواړي که مخالف غواړي چې ترڅو جګړه ودری او د خلکو زړه لاسته راوړي نو د ولسی مرګ ژوبلې مخنیوی دی وکړي. ترڅو پورې چې د ولسی مرګ ژوبلې مخنیوی ونه شي نو زما په اند باندې جګړه به پای ونه مومي. ډېر مننه امیری صاحب. ستاسو په نظر باندې تاسو مخکې یادونه وکړه چې حکومت په مذاکراتو کې ځینې ناغېړۍ کوي یا بندیان نه خوشي کوي او طالبانو به شاید د دې لپاره دا بریدونه کوي چې په حکومت باندې فشار راوړي. یعنی ستاسو په نظر باندې لا هم د جګړې لپاره د جګړې دوام لپاره یوه بهانه پاتې ده؟ له بله مرغه که ووایم چې د افغانستان ګران ولس چې دا البته د سولې سره په راتګ باندې دوی د یو باثباته د یو امن افغانستان تصویر او تصور په ذهن کې لري او اخلي پالي. خو داسې نه ده، دا جګړه لکه څنګه چې تاسې اوس ګورئ د سولې په وړاندې خنډونه اچول کېږي، د سولې په لار کې تیږې اچول کېږي او د دغه مخه ډب کېږي، دا صحوي نه ده بلکې دا قصدي ده. تاسې وینئ، تاسې ګورئ چې د جګړې دپاره فابریکې غشلي، د جګړې دپاره ګروپونه دي او دې باندې سرمایه ګذاري او پانګونه کېږي. دغه جګړه له بده مرغه دغسې کړۍ په دې افغانستان کې د طالبانو په طرف کې، د افغان حکومت په طرف کې داسې کړۍ موجودې دي چې د سولې په وړاندې خنډونه ایجادوي. خو اوس خبره دا ده چې عام ولس لپاره تصور دا دی، عام ولس فکر دا دی، د عام ولس ذهنیت دا دی چې هغوی نور هیڅ ډول د فردي او خودي یا سازماني ګټو دپاره دوی نور زړه نه ښه کوي او د دې په وړاندې دوی مخالف دي او دریځ ونیسي. ښه خبره دا ده چې اوس د سولې دپاره یو فرصت جوړ شوی ده. ولس هم ولولي لري، ولس هم په ذهن کې او په زړه کې او په اصطلاح په ټول هغه کې دوی د ورکمو د اوربند او د یو سوله ییز افغانستان دپاره یو فکر لري. اوس ښه خبره دا ده چې لږ تر لږه طرفین باید کاملا د تشدد لاره پرېږدي، حسنینیت وښیي، تمکین وښیي، یو بل سره غاړه ورکړي، د سولې دپاره دغه ګیلې او بانې او دا شی لرې کړي. تاسې وګورئ په لوی لاس طالب یو بهانه رانیولې ده او کلکه کړې ده، په حکومت بل طرف ته رانیولې ده، په بهرنیان بل نورې مداخلې کوي. نو دغلته کړۍ شته دي چې د دغه شیانو مخالفت کوي. نو زه فکر کوم چې د سولې دپاره ښیښه دروازه خلاصه شوې ده د ولس دغه هر چا چې دغه ګوره دې کې که حکومت پراخ اصطلاح تمکین وښودو او یا طالب وښودو، هغه به د دې ولس اتل وي، هغه به د ولس قهرمان وي. ښه خبره دا ده چې اوس دې باید بین الافغاني خبرو ته زړه کړي دا خلک او دغه غوښتنې او دغه غوټه چې پاتې ده دغه د خلاصه کړي لږ تر لږه. ډېر مننه امیر صاحب. جلالزه صاحب، ستاسو په نظر باندې تاسو مخکې یادونه وکړه چې دواړه لورې یو ډول قصدن غواړي دا پروسه وځنډوي او له خنډونو سره یې مخ کړي او د هغه تر څنګ دوی په سوله باندې باور نه لري او د دوی ګټې په سوله کې دي او کوم کارونه چې کېږي، یعنې کوم اوسني بریدونه څه چې کېږي دا ټول هر څه قصدي روان دي. نو په دغسې یو حالت کې چې د سولې د پروسې دواړه لوبغاړي یا ښکیل اړخونه په سوله باندې باور نه لري، نو سولې ته د خلکو هغه هیلهمندي په څه معنا ده چې لري؟ دلته تر هر څه مهمه خبره دا ده چې ولس باید په دغه وخت کې مداخله وکړي، ځکه د جګړې دواړه لوري چې دي ولس یې قرباني دي. نو دلته د ډیرو وړکیو موضوعاتو لپاره ډیر څه استفاده کیږي، اما بدبختانه څنګه چې موږ هیله مندو په هغه شکل باندې سولې لپاره یو غږ پورته نه شو، یو ناره پورته نه شوه. که څه هم دغه د سولې غږ پورته کول په افغانستان کې یو لویه قرباني غواړي، دغه قرباني چې هر څوک ورکوي هغه به د ولس لپاره واقعي اتل وګرځي. خو داسې څوک زه په دې اوسني حالاتو کې نه ګورم چې دا د دغه قربانۍ ته آماده اوسي، ځکه هر څوک چې دلته جګړې ته خاتمه ورکوي نو هغه یو څه شرطونه رامخکې کوي. نو کله چې دوی شرطونه رامخکې کوي د شرط په بنا باندې غواړي چې مخې ته راشي، نو زما په نظر باندې دغه سوله راتګ په افغانستان کې ناممکنه ده. یوه اړیکه به راواخلو. سلامونه ونې کلي، څوک له کوم ځای نه مړیکې نیولې؟
سلامونه اونې کې لڅوک کوم ځای نه ماډه کړي ولې مهرباني خپل نظر مو سره شریک کړي بلې او استاد غږ راځي مهرباني لبل مرغه چړې قص و تاسو ته شرایط و یادونه کړای نه بل شک دوه لوري شرایط لري په دې ورستوي کې اړ یو خپل دریض لري چې لیکتنا سره لري دی یعنی د چا شرایط ډیر سخت یا کوم شرایط دې کوم لوري شرایط چې دا پروسایډر لزم سره مخ دلته شرایط په دې معنی دی چې سولې نه راتک ته پلمه برابر شي کله چې دولت د یو څه قربانی لپاره ماده کیږي اغه لوري شرایط را سختي کچرت اغه خلک د دې تمایل کیږي چې ترڅو سوله دراشي نو په دغه حالاتو کې حکومت خپل شرایط او توړاندې کوي چې ترڅو موږ په دغه څه باندې غواړو چې تاسو سره سوله وکړو بدبختی دلته دادا چې قربانی دغه رهبران نه ورکي قربانی کچرت په جګړه کې د یو رهبر زویو وژل شي بدون د قید او شرطه دوی بیا ماده دي چې سوله وکي دوی که مخالف لوري دي د غوی د رهبرانو اولادونه په کې وژل شي نو دوی هم بدون له قید او شرطه اماده دي د ګرځي چې ترڅو دوی دغه د سولې پروسه کامیاب کړي او پر مخ باندې بوزي دوی د خیرات په غونډې وته ناز دي د دواړو لوري رهبران د دواړو لور رهبرانو ته د خیرات په غونډې باندې ناشتي او د جګړې تماشبین دي قرباني اصلا ولسی خلک ورکي ولسی خلک چې کله قرباني ورکي نو د جګړې زیان هم ټول دا غوي په تاوان باندې تمامېږي نو دلته حکومت او په دواړو لور ته پکار ده چې راشي د خپل منځي د قدرت غوښتنې څخه تیر شي او د دې ولس لپاره یعنی ستاسو په نظر هغه څه چې چنې وهل کیږي یعنی د قدرت د غوښتل لپاره د خپل قدرت د بقا او دوام لپاره همدا کار نه کوي یعنی د وروستي بریدونه هم شاید په همدې معنا تعبیروي لکه دې وړاندې چې کله طالبانو بریدونه ترسره کړي افغان حکومت ویلي وو چې طالبان غواړي بین الافغاني مذاکراتو په میز باندې په دې ډول سره ډېر امتیاز ترلاسه کړي یا دلته یو باوردار چې غواړي د جګړې له لارې واک ته ورسېږي دلته بدبختي دا ده چې موږ سره یا دغه ولسی وګړو یا هم د حکومت په وړاندې باندې د جګړې لورې نه دی معلوم یو ځای کې بمی چاودنه کیږي طالبان پړه په غاړه اخلي بل ځای کې وایي چې بیخي هغه هم ورسره غم شریکي خپل اخی دلته اصلا سوله د چا سره کیږي سوله دلته یو ګرو نه ده یو ګروپ نه دی یو ډله نه ده چې دوی ورسره سوله وکړي طالبان به سوله وکړي د سولې میسته دی راوسته هغه نور ګروپونه چې خود سرانه خپل عملیات کې یا امدار خپل وسلې کاری دا غوی پوړاندې حکومت تر اوسه پوری څه کړی دي او څه خودلې دی ولسته چې ما دغه خلکو پوړاندې باندې دغه اقدام کړی دی د طالب سره می خبرې په دغه موضوعاتو باندې روان دي تر اوسه پوری چې د افغان دولت څه خبرې شوې دي ټولې د رسنیو نه پټې او د پردې تر شا تر سره شوې دي ډیر مننه جلال صاحب امیر صاحب کا ورستی یو دقه کې په دې تړه خپل نظر را سره شریک کړي لکه څنګه چې جلال صاحب ویلي چې دا ورستی کوم شرایط چې د دوه لور وړاندې کیږي هغه یوازې بهاني دي او خندونه دي یعنی دا خپل شرایط نه دي او دغه تر څنګ د کوم بریدونه چې تر سره کیږي په ټوله کې باور دار چې د قدرت د بقا یا د ډیر قدرت یا د ډیر امتیاز تر لاسه کول لپاره تر سره کی نو که په یو دقه کې خپل نظر را سره شریک کړي ډیر بخوي ځکه د خبرونو خپای تر رسیدل ډیر زیاته مننه کور ودان خیر اوسې زه غواړم چې په لنډو کې دا وایم چې فیسبوک د دې وطن دا جګړه دا دوه درې عاملونه لري یو کورنۍ عامل ده یو بهرنۍ عامل ده بهرنۍ هم یو سیمه ییز اړخونه دي لکه پاکستان ایران روسیا هیوادونه هم د سولې په برخه کې خنډونه موانع او د دې تر څنګ فرصتونه برابر وشي بل نړیوال قوتونه دي او د دې تر څنګ د افغانستان په مسله کې ښکېل او دخیل هیوادونه دي چې لکه د امریکا ایالاتو امریکا متحده ایالاتو د دې تر څنګ اروپای اتحادیه ښه اوس خبره دا ده چې ټول اړخونه بهرني نړۍ سازمانونه نړیوال ټولنې او د دې ترڅنګ نړیوال قدرتونه په دې ټکی راغښوي دي خاوی باندې چې څنګه فشار راغلی یا د ولسی فشار پر راغلی دی یا هم د ټاکنو د پاره کوم دوی کوم دیدګا لري یا کوم نظر لري خو برحال هلته یو ذهنیت جوړ شوی ده چې باید دلته نور موږ دغه جګړه ختم کړو دغه کشاله باید نور راټوله کړو دغه خبره دا چې لشک پرته دلته د سیمې هیوادونه هم مداخلات ملاحظات او دوی خپلې ګټې او دوی وټې د شان پام کې نیول کیږي اغه که په حکومت باندې تاثیر لري او که په طالب باندې تاثیر لري ډیر مننه امیر صاحب ډیر مننه اوس خبره دا ده
اوس ښه خبره دا ده چې دلته د سولې دپاره یو انګېزه یو غږ او یو فرصت برابر شوی ده د طالب دپاره او حکومت دپاره کاملا نورې بهانې او نور دلایل دا باید د منځه لاړ شي د ولس د غوښتنې طلب ډېره مننه امیر صاحب ډېره مننه ډېره مننه خیر صاحب امیر صاحب ډېره مننه خیر صاحب قدرمن لونکو د نن خبره تر همدې ځایه او تر بیا ښه وخت کې چاره